عمل باندې مگر اورېږه زموږ څه اعمال دي د دې صاحب د عمل ته ګوره چې د څومره اعمال لري. محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم وفرمایل حضرت جابر بن عبدالله راوي دي چې خرج من عندي خلیل جبریل آنفا د کور نه محبوب بار ته تشریف راوړ او موږ ته یې وویل چې دغه اوس رانه جبرائیل علیه السلام چې زما خلیل او اشنا دی اوس رانه لاړه اوس راته راناستو دا واقعه یې راته بیان کړه او جبرائیل علیه السلام اوس رانه لاړه چې څنګه لاړه نو محبوب مسجد ته راغی صحابه کرامو ته واقعات فقال يا محمد والذي بعثك بالحق وما تيوي ايد الله محبوبا هغه ذات مې دې قسم وي کوم ذات چې ته په حقه مبعوث کړی ان لله عبادا من عباده چې د رب کائنات په بندګانو کې داسې عبادت والا اشخاص هم شته عبد الله 500 سنه چې هغه 500 کاله عبادت کړی دی على راس جبل في البحر بغت بحر کی دننا یو عظیم غر دے داغ غر پسر باندې ناس دریام پکی نشته بیدا لوی بحر نه د کراچۍ یا بل پیدا یو بحر دی چې داغي په وسط یو غر دی او دا هغه غر پسر باندې دا عابد ولی ناس دی عبادت کوي عرضه وطوله 30 ذراعا في 30 ذراعا او د دې غر سور او طول چې دی نو دا 30 شپږه دی یو غونډۍ ده د بحر منځ کې ده والبحر محيط به 4000 فرسخ من كل ناحيه او دا بحر کې چاپېره د دې غونډۍ نه تاو دی او څومره تاو دی څوک ورتلی شي ورته ورتلی هم نشي ځکه وایي چې 4000 فرسخه هر علاقه بحر تاو دی 4000 فرسخه او یو فرسخ 12 میله نو 4000 ته په 12 کې ضرب ورکړه 38 کیلومتره هر علاقه ته بحر دی 38 کیلومتره دغه ته نه جاز دی شي او نه بحري بیړۍ ورته شي داسې وسط د بحر کې دی نمونه د انسي ورکې نشته په هغه غره کې دننه ورته خدای تعالی یو چینه راښکاره کړې ده بعرض الاصوحي وته یادوي د یو فوټې عمره چینه ده هلته تفید بماء عذب خوږې خوږې اوبه ترې راځي فيستمتع في أسفل الجبل وشجرة رمان تخرج له في كل ليلة رمانا وبعض غرق ورطا انار یو بوټی دی او داسې بوټی دی چې کالو سر کې نه دی روزانه یو انار خوري کالو سر ورته بس کېږي یو چینه پکې لري غر کې کې اوبه دي او یو پکې د انار بوټی دی او د ورځې روژه وي نو ماښام په هغه انار دانه باندې روژه ماتوي تمام عمر یې دلته یو د انار دانه خوراک دی بس او هغه خوږې اوبه څښي يتعبد يومه فإذا نزل فأصاب من الوجه وأخذ تلك الرمان فأكلا ټوله ورځ په عبادت باندې وي چې کله ماښام هغه چینې ته راشي په هغه چینه اودس وکړي اوبه ترې نه وڅښي هغه انار وخوري ثم قام لصلاتي بیا ټوله شپه په مانځه ولاړ او دا مونځ کې یو 500 کاله په دې عبادت باندې تېر شوي جبرائیل علیه السلام رسول الله مبارک سره دې ولي کیسه کوي چې کله ورته ځن کدن راځي مریض کېږي بیمارېږي دا ولي بیمارېږي رب کائنات نه دعا غواړي د وقت الاجل ان یبتدو ساجدا کله 500 کاله عبادت مې درته وکړه او دعا مې قبول کړه مریض و بیماریم ساتر نزین داسې حال کې مې وفات کا چې زه تا ته په سجده باندې پروت یم دې حال کې مې وفات شوق سبحان الله وایي شوقیان خلک یې غلطان شوي وألا يجعل للأرض ولا لشيء يفسده عليه سبيلا یو دعا تا غواړم چې مرګ راته راشي د سجدې په حال
غیم دعا دا غوارم سوک چی مرشی نو تنی خراب دعا غوارم چی دازمک پما مسلط نشی ورز قیامت پوری زفا سجده بانی مل پروتی ما و زما گوری تنا خراب نشیم دسی روغ را مل پروتی حتی یبعثه اللہ و ساجدہ حتی کہ چورز دا قیامت کلا خلق را پرتکولی شی بیانا کی ساوا چولی شی دا سجدی دا حال نرا پرتشم دا سی دعا غوارم حال ففعلا جبریل علیہ السلام فرمائی ربی کائنات دعا قبول اکرا رسولی فحال وفات شو حکم عمل شان پر سجدہ باندے پروت دے حکم پروت جبریل علیہ السلام محمد مصطفیٰ تواقع بیانی فنحن نمر علیہ اذا غبتنا و اذا عرجنا منجی کلک آسمان نرا گزیگو راول دغولی گورو چی پا سجدبان پروت دے دے او گورو چی کل بیادت مکن آسمان تزنو بیادت ملاقات کو بیا مرزور فنددو لو فی العلم انو یبعث یوم القیامتی فیوقفو بین یدی اللہ جبریل علیہ السلام محبوب تواقع بنائی چی پنزسا وکالا عبادت کرے وفات نبادم فسجد پروت دے مونگو سنگور ومن چی لوح محفوظ چی دا حال گور ندا واقع دادا پورز دا قیامت محبوب توی علم کی منتدا پراتری چی ورز دا قیامت کی بتاگو ولی خدا تعالی ودرائی بیا انہو یبعث یوم القیامتی فیوقفو بین یدی اللہ عز و جل ربی کریم تب پرتکڑیشی ورطب مقام خود رولیشی ربی کائنات و فرشتگانو تامر کئی ادخلوا عبدی الجنہ برحمتی زما در بندہ حساب تمرا ولی زما پر رحمت دارک جنت تبوزے ولی اللہ کا انسان دے لیکن پا عمل ڈاڈکے گی فیقول اللہ فیقول ربی بل بعملی لا بندہ ورطا عرض کی چیلا فرشتو توای چی ما جنت تبوزی خستا رحمت پرزے بخل عمل میں بوزی ما خو پنزت وکال عبادت کرتے کرے ایسا شو بل بعملی آپ بھی کائنات دا خبر طرف اپنے پرگری بیا فرشتو تامر کی ادخلو عبد الجنہ برحمتی لما بندہ جنت تبوزے خزما برحمتی بوز فیقول دا بندہ ورطوی ربی بل بعملی نفع عمل میں بوزا پنزتو کار عبادت میں کرے بین کر رب ثانی فیقول اللہ ربی کائنات و فرشتو ورطوی خائصو عبدی بنعمتی علیہ و بعملی ویڈر پا عمل ڈاڈا دی آجی پکم نعمتنا دبان نکڑی اور نعمت عوض کے شکریہ واجب دنا شکری کری آسیو کئی دا پنزو سو کالو عبادت دا عمل راو اقلی دا یو نعمت پا بدل کے مقایت کئی اگوری جسن گئی رسول پر حسابی شروع شوها دا عمل بانے دادا شروع حسابی شروع شوز وتوجد نعمت البصری قد حاطت بعبادت 500 سنہ اول دسترگو نعمت ویدی بختنا اپن دستو کالا عبادت اگا ٹول راو دستلے شو دا یو نعمت چے وسترگا داغی پا بدل کی چے صاحب شو نو عمل ٹول ختم شو عمل ختم شو وبقیت نعمت الجسد فضلنا عمل ختم شو ربی کائنات فرشتگا عمر کی ادخلو عبدی النارا اس دا بند روان کے دا جانم پارپان پندس وکالا عبادت کردی جانم تیبو دے حسابی غوری مرسلہ ویجرو الى النارین فرشتی ورکلا سنا چی راکاگی دا جانم پارپان نے فیوناد چلگی راکاگی واپس پر ربی کائنات مقراتو آواز ورطا کئی سوال بکئی ربی برحمتکا ادخلنی الجنہ اے الہ عمل تفتا منے مخو بخل رحمت میں جنت تبوگا بخل رحمت میں ربی کائنات کو فرشتو تامر کی ردو آولی دا انسان ما تبیارا ولی فیوقفو بین یدیہن اگر ربی کائنات تو لن نبود رولیش فیقول یا عبدی من خلقکا ولم تکو شیئا اے بندہ
کې نوې بیا چا پیدا کړي بنده ورته وایي انت یا ربي الهه تا پیدا کړم رب کائنات ورته وایي من قواک عن عبادت 500 سنه دا 1500 کاله عمر چا درکړ او دا 1500 کاله د عبادت توفیق او طاقت چا درکړ فیقول ادعو انت یا ربي تا راکړې الهه رب کائنات ورته بیا فرمایي من انزلک فی جبل وسط اللجا دا هغه لوی بحر د چپو په منځ په دغه غر کې دا ځای چا درکړی و واخرج لك الماء العذب من الماء المالح واخرج لك كل ليل رمانا یا هغه ګیر چاپېره د بحر ترشي اوبه په دې غره کې دا خوږې اوبه چا درکړې مین ګیر چاپېره ترشي دي تا ته خوږې ملوي دا روزانه درته یو انار چا درکاو نو دې ورته وایي انت یا ربي الهه تا هم تا راکړي وو سألته أن يكبدك ساجدا ففعلا تابع دعا لنو کچ سجدی په حال می مړکا دا سجدی په حال باندې روح درنه چا اخستیو دی انت یا ربي قال فذلك برحمتي دا کم کارونه می چې کړیو چې پیدا می کړی دا من رحمتو ته می نه پیدا کولې نو چا پکار دا دریاب کې ځای می درک دا اوبه می درک انار می درک دا ځواني می درک قوت او توفیق د عبادت می درک دا دعا می دی قبول دا ټول زما رحمت وکړه کتا می رحم شوی وګړي بندګان خو ډېرو بیا د رحمت نه څنګه سترګې پټې عمل باندې ولې ډاډه کېږي هغه زما رحمت و برحمتي ادخلك الجنه او مغه رحمت باندې د جنت ته دننه کوما ادخلوا عبد الجنه اے فرشتو دې زما دا بنده جنت ته بوځي نعم العبد كنت يا اے زما بندا زما په بندګانو کې ډېر بهترین انسان کوي ډېر بهترین سره ادخله الله الجنه جنت ته ربي کریم دنګي نبی جبرائیل علیہ السلام محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ته فرمایل انما الاشیاء برحمت الله یا محمد یا رسول الله سنعمتنا چې ملاویږي لا د ربي کریم ته رحمت پورې تړلي الہ العالمین نخاص عباد سره عجیب معامله کوي